چون ورکولو تر ګورې په پلان مو یو یو څنګه وو یو یو دا وې وسپاري هغه چن تاول خوړلې دکې اول هلته تاول ال خوړلې د دا څنګه سوکو د دا سرهغه سرادت نیس نه رپیولا غټن په څو کې و اخته دم غاړه نه بدی 70 روپے 65 هزار کا 70 بوزم صحیح دی ته پیولا په څو کې بازی کې 30 کې دیو هغه ټیم په 65 لا 70 کې و مثال لرم اتر کال چې 85 کې جترو و په بازی کې کې جی دې بدر شېم موږ لري ته ولاړ سن د زړه شین چې د سره د دغه سپارینګ وکړي او هغه ما د زړه یار فلاش وټکی او رپلای وټکو یو په رپلای وټکو دغه دغه سره ونه کړل چې نه مولي صاحب ته دا ویل چې مولي صاحب دا خو په دغه کې زیات را باندې مثال په ویټ کې مر باندې زیات ډیر سینیر دی بل صحیح دی بس هلکه رپلان پټمو بیا هم ویک د شش سپارینګ سره و هغه خپل اړین چې به پینسٹھ دغه مثال مشت دغه کې Which is the winner? Red is the winner. Mother fight ke? Bacha. Mother fight ke? Bola. Dusra de ikhlas. Wo dusra de ikhlas apne. Mother jag pao de.
کواج فایټ کوم د ستیدرینګ ته شو موز د سپ د ستیز د نسیم په ټورو خپل لسونه د سرلم فایټ سره کوم سره کو نه نه ها دا کا میرا خبر الله کا دا دان کا فایټر سره کوم د ستیرینګ ته شو